ایجنسی ډیر زیاته مهمه او ډیر زیاته زمونږه چې کوم سټریټیجیکلی پوینت اف ویو سره هم ډیر زیاته مهمه ده. دا د چې کوم زمونږه و قبایلی ایجنسی دی نو پای کې د ټولو نه پاپولس ده، د ټولو نه زیات ګنجان آباد دا ده. صحیح، لکه کله د آبادې ته وګورو بیا د رقبې ته وګورو، آبادی څه غالبا شپږ اووه لکه ده او رقبې څه 2200 مربع کیلومتر ده. شمال طرف ته دی چې کوم دی نو باجوړ دی، دغه شان بیا د 400 پېښور سره دا لګېدلې، دې طرف ته خیبر ایجنسی ده، هغه طرف ته ننګرهار سره چې کوم دی نو د دې بالکل شریک ده. خیبر ایجنسی اوس هم چې څومره مهمه ده نو د دې نه زیاته مهمه ده په تیر وختونو کې هم پاتې شوې ده. صحیح، لکه سکندر اعظم دلته راغلی دی، جنگ یې کړی دی، لکه څه وخت لپاره دې ځای ته هغه راغلی دی. صحیح، ښه، مطلب یې چې د ګندارا تهذیب دا هم برخه پاتې شوې ده. دغلته یکه غونډ کې عام بار کې داسې ځایونه مختلف قسمه راپیدا شوه، راغلی دی په لاس پانی چې هغه په دې باندې دلالت کوي چې یاره دلته ګندارا تهذیب هم پاتې شوی دی. دغه څه مطلب باید ځینو کې پکې کیندنې شوي دي، نو هلته دا شمشان ګاټ نه ده، هندوان چې پکې دا هم راغلی. مطلب دا دی چې په سوونو زرګونو کاله وړاندې دلته هندوان دلته هر قسمه یا هغه خلک په دې لاره تیر شوي دي. یو خو دا خبره ده لکه مونږ د خیبر ایجنسی ذکر کوو نو د خیبر دره چې کوم دی که نه، دا د سنټرل ایشیا او د ساؤت ایشیا د وسطي ایشیا او د جنوبي ایشیا ترمنځ چې کوم لوی لوی خلک وو، بادشاهان وو، حاکمان وو، حمله آور وو، دا هغوی د تګ راتګ لار وه. عامو خلکو دپاره لار چې کوم دی نو هغه مومند ایجنسی وه. د بادشاهانو په عام خلکو کې فرق څه عجیبه مساوات دي که نه، خو بس زوونو نو دا ټکر صاحب دا مومند ایجنسی څه شوه لکه یا بجوړ شو تاسو سوئ چې دا ننګرهار سره هم ټچ ده، دا آیا د دې قوم لکه مطلب اوس هلته هم چې کومې صافیان دي؟ بالکل، مومند دلته هم دي، مومند اخوان دي، صافیان هم شته دی په مومند ایجنسی کې، خو دا د مومندو مومند د کوم ځای نه راغلي. څوک وایي دوه درې روایتونه دي چې مومند بابا او مومند بابا دا د هغه قام دی، دا مومندان چې کوم دي. ټیک شو، او بیا په دې باندې اختلاف دی چې د هغه قبر په افغانستان کې دی که نه، دلته یو کغون کې هم یو قبر دی، خو خلک وایي چې دا د مومند څوک خو لوستې خلک وایي چې نه دا مسیزو بابا دی او چې دا یو بل لوی جرګه مار دا د هغه قبر دی. مومند بابا خپل هغه افغانستان کې خښ دی. نو ټکر صاحب دی بیا لکه د قوم چې کومه جرګه کېږي لکه دا اوس ذهن ته کوشچن نه لو مې بي ښه وي که غلط به وي، خو چې کله د قوم جرګه کېږي نو ټولو ته راټولېږي او ځای راټولېږي. نو آیا دا چې د دې کله جرګه وي د افغانستان والا مومندان هم ورته راځي؟ هلته قبایلی ریاست دی افغانستان کې، لکه د دې قبایلو لپاره هلته خپل ریاست دی. اوس لوکل جرګه وي لکه مطلب چې د مومند ایجنسی د خپلو خلکو څه مسله وي نو هغه خو اوکې، هلته ملک سیستم دی که نه، ملکانان دي که نه، یو د قام ملک وي، یو حکومتي ملک وي، دا به ډېر زیات مضبوط و. خو حالات داسې دي چې مطلب دا خو بهرحال دا زموږ کلچر دی، تاسو خبره کوله نو که دلته لوکل مسله وي اوس افغانستان خو افغانستان دی که نه، دا خو مطلب چې دلته ډیورنډ دی، کرخه ده، دی خو دوی خپله چې کومه لویه خپله جرګه نو خو خپل منځ کېږي. که داسې صحیح شو وي چې مطلب دا دی هغه د دواړو ملکونو طرف ته، لکه وړاندې ورځو کې خیبر ایجنسی کې د هغې طرف ته چې کوم قبایل دی او دې طرف ته دوی جرګه شوې وه چې موږ به خپله ځمکه د یو بل خلاف استعمالولو له نه ورکړو د ترانسپورټ حوالې سره. نو که داسې صحیح شو وي په بارډر باندې یا په ډیورنډ لاین باندې نو په پوله باندې نو بیا دوی یو بل سره کینی او خبره ترې تماس نیسي. صحیح، دوی اوس راغلی کله دي مومندان مومند ایجنسی ته، نو یو تاریخ یا روایت دا وي چې دا د محمود غزنوي سره راغلي زر کاله وړاندې، او د هغې نه تر اوسه پورې مومندان چې کوم دي نو هغه مومندان تکړه قام دي، تکړه خلک دي او ډېر ښکلي خلک دي او ګرځي ټول ملک خواره دي، پېښور کې ډېر زیات دي که نه. اکثر چې څوک زموږ علاقو باندې هم ډېر مومند شته، مردان تغوې دغې سایډ مردان کې ډېر چې داسې ډېر ښکلي شان دي ویني دا مومند دی که نه، هغې ډېر مزیدار لکه ډېر دنګ لوړ او ښکلې ښکلې شکلونه او دغه نو هغې بالکل الګ دغه کېږي. بل چې خبرې کې عبدالحاد مومن چې کوم دی دا لومبه پښتون دی چې دی درشیانه
سپیس تا لومبه پختون نجی ده سپیس تا تلیو خلات تا تلیو مامند ها مامند عبدالحد مامند مزیدی ده مامندان کتن کچه تا بزین لندی شانتی دمی ٹائم شو بیدی بیار آزو